سكينه كذا سني سا انا عم جدرت رينغو كنا ومتسكر لو بس جرو تتكرر انا ولي بيجول دري ده خبري لا لا بيجول خبري ده ما ترو دري انا ما خبري طب فيسبوك تشال غوري استغفر الله لا لازم فيسبوك نغورما نوب تشال غوري بس سيرت يوتيوب غورما او برنج وينز غورما ولي لا لا بيجول دري ده خبري نا يا بيادا لا شيء يا فخرا لا شيء ولي بيكسو صار في كيلوشو خیر ششا پرخانه چی تروانی و پیاده دی موتر سیکل روان کردی الگه قولنگی پا دی موتر سیکل که پیترول ختم شوی دی او دی ساجید دی پا پم کم نشتا او کلانگ می نمخانی پم دلی یلی وز بیراوی مرد آخرز گا خرازان لواری الگه خلصانه حضور لالا پیترول می راوڑا الگه کلانگا پا زندگه گری پا اول پر سی کار وک الگه قولنگی زدا پیترول دی موتر سیکل تا آچم اولی بوی کتا الا کته ما په پټرول سی لګلې وکته په ډیزل سی پټرول سی الا کدا تاسو شه راوړي پټرول دا خو دی ډیزل راوړي نو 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 چاپره بچي راځه ډاکټر لمه ورسو لا لا اول دغه دا دواړي کوم کنه ان شاء الله دې څه به ټیک ټاک شي چڑا کرنا پھر سوا تو آیا نکار نہ دے لالا پا مرسکل کی پیٹرول نشتا کنا او پا مرسکل دی نشم رن او ایمبولینس تا میری کڑا دے وش بلاغا دے رو رسی لالا جلتی کوا سا ایمبولینس رو رسی دو آلا بچے تا خود ٹھالی را وستا دا ٹھالی نرا دا گیارا باس سے آسا نو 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 پرانی پدی میں پوئی کا چدا سوک مل لے او سد واجی مل یا ردا سی ونٹی خان مل لے او دو پیٹرول دو واجی مل لے استغفر اللہ داما خولا کر کر کٹی درون خان دے گند برداشت کی دو کوئی دوار نہ کہ نہیں کوئی کہ سے چلو نہیں گئی Ah!